وی اے سی ته بل د ډی سی زی کې کمره جوړو هغه اے سی په بو کې ناست د بنو ناراضي او اوسی کی په تحصیل کې نو هغه ته ځای نشته او پنځه لکه روپو خبره نه ده د بیس کروڑ روپو خبره ده دغه بلډنګ پنځه لکه روپو څه خبره نه ده هغه د بیس کروڑ روپو خبره ده په بو تحصیل د بیس کروڑ خبره ده او مونږ ځان د پاره خو ځای جوړ کړو خو عوامو د پاره جوړ نه کړو عوامو د پاره عوامو د پاره داسې چې هلته کچرۍ په کار چې هلته ولګي دلته په دې باندې مونږ بوج یو په نوشهره باندې مونږ په بو د هلته کچرۍ د ملته راشي او هلته د بلډنګو ته جوړ شي د اے سی کور د تحصیلدار کور د ډی ایس پی کور دا د هلته جوړ کړی شي په هغه ځای کې اول هغه اول د عوامو کار دی چې عوامو ته سهولت شي مونږ ته خو سهولت شته خو مونږ خو دې پر عوام دې پر مونږ ته اوړ راکړی دی مونږ ته سهولت راکړی نو زه دا وایم پبو تحصیل بلډنګ د ټول لړومبې جوړ شي ټول لړومبې د پبو تحصیل جوړ شي ورسره دا تحصیل هم جوړ شي چې کوم مونږ په نگران ګورنمنټ کې مونږ کړی دی جانګیری والا ادم جوړ شي زه خو دا نه وایم خو دا د یوې پنځو لکو روپو خبره نه شفاکه دا د بیس کروڑ روپو خبره ده نو دا خو په کار دا وه چې دا دومره منډی نه نیلامیږي دغه کیږي نو چې هغه پیسې مو ته تللی وای اوس په جوړه په څلورو کالو کې نو نه هغه کوي او نه یې مونږ کوو او مونږ خو بار بار وایو نو چې زموږ څوک اوري نه نو چېرته لاړ شو او دا بله خبره هم زه خامخا کوم د احتساب والا خبره کوم احتساب دې وشي د خلکو چې دا ټول خلک وایي دا دې وکتی شي چا چې غلط کار کړی دی هغه ولې دا په کار ده چې هغه وګورئ که نه چکې کوي چې په کوم یو سي کې غلط کار شوی دی او چا هم کړی دی نو خو نیون په کار دي بل درېمه خبره ده نادر آفس په بو کې اوس بوج دی په کار ده چې خټکنامه کې دی بل آفس هلته جوړ شي هغه تقریبا چبیس کلي دي په چراټ روډ باندې دغه ته کې یو بل نادر آفس جوړ شي بل په بو کې زمونږ زنانه راځي او په قطار کې ولاړې په ټول بازار کې در په دري نو دلته بوج دی په بو کې بوج دی علاقہ پیڑے رہا نو بل نادر آفس جوڑ شی او آغا دی خٹک نامہ کے چا آغا چبی ستہ اس کلی کم دی آغا دی آغا طرف تا شی آئی کے ڈاک بیسو دو دا ڈاک بیسو نا پاس پاس چا کم کلی رازی چا دا ٹول پاگی کے راشی اشفاق خان بیادتا ہوئے مغی میں 20 کروڑ روپے لگی 5 لاکھ پہ نہ لگی 20 کروڑ روپے پاگی بیلڈنگ میں لگی او آغا شل زل ایم پی اے تو ایم این اے تو ٹول تا مویلی دی نو پکار دادا دا به دا ضروری نه چې مونږ ته سہولت ملو شي مونږ ته سہولت نه پکار عوامو د پاره عوامو ته سہولت ملو شي کچرای دل ته لاړ شي جوډیشنل مجلس ته ته کینی چې دا خلک دل ته ناراضي نه وخارتا زما صرف دا مقصد دی وضاحت مې ته کولو چې دا 5 لاکھ روپو خبره نه ما خپل فند ورکو کما 10 لاکھ رزي 20 لاکھ رزي څومره چې لګي ادمه په بوت حاصل کوله غوي